السلام علیکم ملګرو شیدا افریدی دا بیان ورکړی دی چې پاکستان له هر صحیح رول پکاردی او انډیا ته ورډ کپ د پاره پاکستان ته تلل پکاردی او په دې ورډ کپ کې انډیا کې حصہ هیڅ تل پکاردی اوس پاکستان ټیم په انډیا کې محفوظ ده کنا په دې ویډیو کې ابل شیدا افریدی په دې بیان خبرو هم کیږي بل طرف ته بنگلاديش کرکټ ټیم چې کم ایشیا کپ سمېچنه په دوبه کې کې سمېچنه او په پاکستان کې کې سلور میچ چې کم دی په پاکستان کې سکیډوللی او سمېچنه پی سی بی پاکستان کرکټ بورډ دا پلانینګ کې سمېچنه موږ په یو کې کومه د اسیا کابل یو ملک هم نه نو بنگلاديش سے پدی خبر باندې اعتراض کړل چې موږ په يو اي اي کې ايشيا کپ نه کوم په پاکستان کې وکړو یا بل ملکتدار چې ځکه په يو اي اي کې په دغه ورځو کې راځي ته گرمي وي او ون ډے میچز په يو اي اي کې نګیږي نو پدی خبر باندې به با هم د بنگلاديش پدی خبر باندې به با هم په دې ویډیو کې ډسکشن کوي چې بنگلاديش د چا په خوله باندې دا خبره کوي د چا په وینا باندې د پاکستان کرکټ بورډ بنگلاديش هم خلاف شوبې راځو ټور نه پر د شهيد افغاني بیان طرف لږ شهيد افغاني ویلي پاکستان له هر سہیرول پکار دي او انډیا لا ورلد کپ دپاراست تل پکار دي یو طرف لکه مونږو ګورو انډین کرکټ ټیم پاکستان د راجتا څخ په رائے په کمنټ کې ما سره پیښ کې آيا شاید افریدي د خبره ټیک کړي کنه خو د خبره ځهن کې کړي چې آيا پاکستان کرکټ ټیم پای اندیا کې محفوظ د سیف tekan زکنن په اي بي ال کې امپایر یو غلط اوټ ورکو چې څومره هم کراوډو کراوډ چې کم دی ګراوند لبو تل رويشته چې کوم کورسونه نټونه وي که په نټونه باندې کلاډیان ويشته جدانن په مچ شوي په اي بي ال کې چې امپایر یو غلطه فیصله وک نو تاسو بیا خپل سوچای چې پاکستان کرکټ ټیم په اندیا کې په ګراوند کې لګیاوی میچ کې یو اندیا نه میچ غټي نو بیا تاسو چې د اندیا چې کوم عوام ځای بدغه برداشت کې کنه د پاکستان کرکټ ټیم عزت په محفوظ شې دغه ځکه کنه پاکستان کرکټ ټیم مه فوز ده په یو یو ای کنه دا خبره زه ان کې یو یاد اوسه ته ناغي نه پس کمنټو کوي چې آیا شایده افریدی ټیک خبره کړې کنه او آیا پاکستان کرکیټ ټیم له اپکار دکنه چې ورلد کپ دپاره انډیا ته لاړ شي اوس پراسو د بنگلاديش طرف له چې بنگلاديش دا خبره ولې کړې ده بنگلاديش چې کم ده د بی سی سی ای یعنی د انډین کرکیټ بورډ په سلا باندې دا خبره کړې ده چې مون یو ای له نیو تیار د ایشیا کپ دپاره دا هغه میچونه دي بل ملکیو شي جدا د انډیا په سلام باندې بنگلاديش دا خبره کړي د خوب بنگلاديش د کی حص کار نشته ځکه چې ایشیا کپ چې کم دی د هوستنګ پاکستان سره دی او پاکستان ایز دا ون هو ډیسایډ پاکستان چې کم دی املک تشېب ډیسایډ کړي چې ایشیا کپ پکم ځې کیږي ایشیا کپ چون کې په پاکستان کې کمپلیټلی سکیډول کول پکاره هو د انډیا په وج باندې دا میچونه یو ای ای له شفګیګنوره بیا د پاکستان خو غره چې په یو ای ای کې کې په شریلانکا کې کې په بنگلاديش کې کې په هار کې کې دا بیا د پاکستان خو غره په پاکستان او څنګه میچونه چې کوم پلانینګ کړی دی په یو ای ای کې کړه چې د ایشیا کب بقیا میچ ستکم دي دا هم په یو ای ای کې ودې ټوټالی اختیارات چې کوم دي پاکستان سره دی نو بنگلاديش هیڅ قسم دا غنښتنه چې بنگلاديش د یو ای ان هم انکار کوي بنگلاديش انکار کول زده کن شي چې انډیا چې د پاکستان نه انکار کوي نو یو سکیورټی ایشو جوړ کړی دا نو بنگلاديش د یو ای ان ولې انکار کوي یو ای کې سکیورټی ایشو نشه کړنه په یو ای کې د شوی ایشیا کپ چې کومه تقریبا 2018 د 50 د وانډي اور د وانډي فارمټږي 50 اورونو گیم په 2018 په یویکوم په دغه ورځو کې شوج په کومو ورځو کې د پیروم ایشیا کپ په سکیډول کېږي نو اوس پتن لګي بنگلاديش په کوم د خبره کړي د بنگلاديش هم د انډیا په طرف شوه دي کله انډین کرکټ بورډ کله شریلانکا ځان سره په صلاکی کله بنگلاديش ځان سره پښلاکی او د پاکستان خلاف استعمالي اودا ملکونو چې کوم دی هم تیاری ای چې ول سوي بس حاکی پتان لګي چې په سوي ژبانه تیاری کی چې ان کې سره کرکټ پاور دیسره منید نو کې دیش د اوجه هم کې دیش نو دا یو شاروند په ویډیو و چې په دې کې تاسو سره مکمل معلومات شریک کوو دا ویډیو کتل لږه تاسو ته مرونه ویډیو مکمل سره شریک کید یو نت کان افیشل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لایک کړئ او سلام